تازه او خلی خبر د افغانستان دښمنان بیا په لړزه شول. څنګه ولې تازه سو شول؟ څومره کمانډوي ځوانان بیا پارک شول؟ هیدلا ویډیو تر پای را سره وګورئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. له کمانډو قول اردو دریا بیا سرتیری پارک شول. د ملي اردو د جزو تامونو دریا بیا افسرانو، بریدملانو او سرتیرو د ځانګړو ځواکونو د خونځي پر مختللې مسلکي زده کړې ترسره کړې او نن یې د فراغت سندونه ترلاسه کړل. په همدې مناسبت ځا ځانګړو ځواکونو په قول اردو کې په جوړ شوي مراسمو کې ډګر جنرال ارکان حرب محمد فرید احمدي هغوی ته د فراغت د مبارکۍ ترڅنګ وویل: خلکو ستاسو په زړورتیا باور لري او هر ځای چې تاسو ته رسیږي د افغانستان د دښمنانو لیکې به ماتوي. نوموړي د ځانګړو ځواکونو د نوم او کارنامو یادونه وکړه او وی ویل چې افغان دولت دې ځواک ته ځانګړې پاملرنه لري او ډاډه اوسئ چې په تاسو به کافي پانګونه نور هم کیږي. ښاغلي احمدي په دې مراسمو کې وویل: تاسو په تیر کې هم دښمن ته سخت درسونه ورکړي دي او تر دې وروسته به ستاسو ټول تمرکز د دښمن د قمندانانو، سرګروپانو او د مالي منابع په لمنځه وړلو وي او خلک باور لري چې تاسو دغه دنده په ښه ډول ترسره کولی شئ. دا په داسې حال کې ده چې دوه اونۍ وړاندې د ځانګړو ځواکونو یوه نوې قطعه چې د مر قطعې په نامو سره یې جوړه شوې ده هم په عملیاتو باندې فیل کړی دی. درنو لیدونکو، په دې هیله چې دا ویډیو به تاسو راسره تر پایه پورې کتلی وي. که ویډیو مو خوښه شوې، ویډیو لایک کړئ او چینل هم درسره ترور سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت. د لوی الله پامان.